نستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله النازر والمنزور إليه أو كما قال تیر جمعہ میں دا جب دا گنا او داغی متعلق بیان کرو او نن درتا دا غوگ او دا سترگ دا گنا متعلق بیان کو بعضی گناہون دی داغی تعلق دا نظر سر دے بعضی گناہون دی کہ داغی تعلق دا غوگ دا اوریدو سر دے او دا دوالا گناہون خطرناک دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چے آغا نظر چے بل چاہتا پا غلطا پی کتیشی بد نظر او یا سوک زان پا دا سے طریقہ برابر کی چے خلق وطا پا بد نظر اگوری وی پا دے دوالو دے دا رب العالمین دا طرفنا لعنت نازل شی دا لعنت ذکر چے کم دے قرآن شریف کی یا پا حدیث کے راشی عموماً دا دے استعمال پا کبیرہ گناہ کی کیے گی گناہ کبیرہ کے لعنت استعمالی گی معلومی گی دا چچاتا پا بد نظر قتل دا گناہ کبیرہ دا او کسوک زاندہ سے تیار کی چی بل انسان را تا پا بد نظر اگوری ندام گناہ کبیرہ دا دستر گو پکتو اجر او ثواب مشتا او دا دغستر گو پکتو گناہ مشتا کپا دستر گو دی قرآن تاو قتل دا سجدے زیتا دیو قتل او ستر گی دی زمک تخکت اکڑی زمک تا دیو قتل دا انسان ندی بچ کڑی پا دی نظر تا تا اجر او ثواب ملاوی گی اکدا سترگی دے پا غلط زیکی استعمال کڑے پردے زنانت دے پہ اقتل یا دا گناہ زیت دے پہ اقتل یا گناہونو تا پہ گورے جوارے تا پہ گورے ٹی وی تا پہ گورے تصویرونو تا پہ گورے دا دسترگو گناہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان العین زانیہ وسترگی ام زناکاری وی زنا یوازی دا اندام سر تعلق نلری سترگو سرم لری کہ سوک چاہتا پا بد نظر گوری پا خراب نظر دا دسترگو بدعملی شوا دسترگو زنا شوا اکا سوک دا چا خبرو تا پا غلط طریقہ گوک کی دی دا شہوت پا نظر دا چا خبری ووری دا دا گوگونو زنا شوا اللہ دیتی مسلمانو ساتی حضرت علی رضی اللہ عنہ یو ذل پلار تیرے دا پاغ لارچ کے خلقو ڈولواو لگا اسم پا دے خادو کیا دا خوشالے پا مقا خلق ڈولونا و یو تماشیرا ولی حضرت علی رضی اللہ عنہ پا غوگونو کی گتے ہو منڈلے
او دا غزان نیزان دا غزے نیزان لرے اتختاو او وی فرمائل چی ما پخپل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دستر گولی دلے دے چی دا چلے کڑے دے پلار تیرے دو دا غسی تماشا و اڈول ڈنگے دا نو ما خپل پیغمبر اولی دے چی غوگونو کے گوتے و منڈلے دا غزے نیزان اخوا کر معلومی گی دا چه کم دے دا گناہ آوازی ال تبا کوشش کے چه دا دی گناہ دا اوریدون زان بچ کے وگونو کے گوتے و منڈا وگونو بچ کا خوچ دا غا گناہ نا بچ شے زمارونو دسترگو گناہ او دا غوگ گناہ دا دیر خطرناک گناہ دا اول نمبر سلے دا غوگ گناہ کی پا غوک خبر دا سی وورو چی اغا غلط خبری وی بیا کوشش کئی چی دی پسی دسترگو گوناو شی او دسترگو گونا پسی بیا کوشش کئی چی اغا خراب گوناو شی اللہ ری دا دی دری وارو دا مسلمانو ساتی پا کمینس کی دا جبی گونام کی گی نو دا دی نبا مسلمان زان ساتی اکا زانی او نسات نو خطرناک گونا دا دا حضرت موسیٰ علیہ السلام زمانہ دا فرعون خدای سر دا مرگر و غرق کا او حضرت موسیٰ علیہ السلام پوری ود دا دریابنا دریابنا پوری ود یو لوی علاقہ و بلقا دا غیلاقی نمو پاغی دا حمل ارادہ اکلا مرگری تیار کلل چی ورزو پا دی خار باندی حملہ کو چی دا فتح کو دا غی بلقا کی یو نیک سڑی و بلعمی نمو بزرگو نیک سڑی و دا اللہ عبادت پہ کو او دا اغی زمانی غٹ عبادت بدو چی سڑی با جنگڑا کی دے رو یا پا یو غار کی با دے رو زان لبا ناستو نبی خزا و نبی بچیو اکا چا با خزا بچی مو نو بیا بے ام کوشش کو چی زیاد وقت چی دا پا غار کی یا پا سوڑا کی و یا پا جنگڑا کے تیرہ کی چیدہ اللہ عبادتو کی تدی بلعام خو خضاوا خور دیر زیاد اللہ تنیز دیو او پروردگار دی بلعام لیو نعمت ورکلیو دا دعا دا قبل دو چیدہ با کما دعا کولنو اغا دعا بے اللہ قبلولا دا دنیا دا مخلق راتلل او چابا ورتخ دعا بے او چابا ورتخیرہ بے او دی نیک سڑیو دعا بے کولا اللہ بے دعا قبلولا کل چی حضرت موسیٰ علیہ السلام پا دے خار دا حملے را دوکلا دا خار خلق و بادشاہ تا شکیتو کوئی دسر خمونگ مقابلہ نشکولے فرعون دا دسر مقابلہ و نکلے شوا دا فرعون لوی لخ کر دا دا پا مقابلہ کی پا دریاب غرق شو نو چه فرعون مقابله نشی کولی ده فرعون لخکر نشی کولی من با سلس مقابله کو من مقابله نشی کولی خب سبا کو ویدا سیو که چستا پا دی رعیت کی او سلی دی بلعم اغتو آئی چه دی موسیٰ علیہ السلام تو دی بنی اسرائیل تا خیرو کی دیر خدا بادشاہ دی بلعم تراغی ورتکی ناستا بے گورا زمونگ پا دے علاقہ دا حملے اعلان موسیٰ علیہ السلام کلے سرد مرگرو او مونگی طاقت نشو لرلے تا میرا بانیو کدتا خیراو کا جدے تباش بلعام ورطوی چی دا سی خو نشی کے دے زمو دا آغا خو یو دین دے زمو دا آغا خو یو مذہب دے دا آغا مذہب امنے دا آغا دین امنے زمو دا آغا یو دین دے جوڑا براشی حملے در باندے نکی بادشاہ درے کارا اکلد گورا بعضی بادشاہ اخیاری دا دنیا پلین دین اخیاری یو خدا دی چی دی بلعام تے پولیس والا مقرر کل چی دی در نبارو نتختی وی تا وجنو پریدو دینا چستاو دا آغا یو مذب دی او آغا پا مونگ باندی حملہ کئی خوتی مرگرے بیا تا بیا چا تا پریدو کاغا حملہ اکلنو مونگ بلاول تا وجنو ستا خضا با وجنو ستا بچی با وجنو معلومی گدا چی تا خود آغا پا ترقی خوشا لے نو کاغا ام لوک تا پریدونا یمبرک دوی می دا چلوک چی دا دا خز تے واسطہ جوڑکلا
او اغلی اغیلی پیسے ورکلی. بعض انسان دا خزی دا مجبور شی, شیطانم دا بعض نیک انسان خز او لمسی او دا خز پا دام کی راولی نو خرابی کی سڑی دا خز نمجبور ای. خز ور لو لمسو لو خز لی لالون او جواہرات او کالی او سرو سپین پت رو لگل چی دا خاون دی مجبور کا چی موسیٰ علیہ السلام تو دا غا قوم تا خیرو کی کنی نو گوار پریدو ممناو که خیرہ اکلا ورتا نو دا دمر دولت او مالم در درکو. دریم کار دو که چه دا مشرانو جرگه دی بل عمل رو لگل چه تاسو لار شو دتا نصیتو که او کدی سمر مال غواری دولت غواری دا طول ولا ورکم خو چه دا موسیٰ و دا اگه قوم تباشی دی و تخیریو که دا خیرہ اللہ قبلی. بل عم پا دے درے ہوا جو باندے را مجبور شو حال تا ورطا خدا لگیا دا یہ سڑی اکا دا خیرہ نکے نمونگ بسکو. موسیٰ علیہ السلام خود دیرا چولے دا خیمے لگولی دی لخ کرے تیار کرے دے او ارادہ لری دا مونگ پا دے قوم املکی پا دے ملک نو اغب یال املکی وابا نکی بادشاہ مونگ لپری دی مام وجنی تام وجنی بچی مرال وجنی یو خیرہ وطاو کا اگے خو پیسے اغشتے بے خدی ہے ال تجرگا لارا بلعمتا چه تر گوله زمون وطن زمون کل روانیگی. موسیٰ علیہ السلام زمون وطن روانی خیره بکه بلخواه دا بادشاہ دباو پی پولیس پی مقرر دی چه که موسیٰ علیہ السلام حمله وکرن رو بی بدی وجنو غریب مجبور که دی یو خرو پا آغا خر بانده سور شو او یو غر تا بطا پا آغا غر که بیده اللہ عبادت کهو خری روان که چی اگه غر تزمو چی ال توس موسیٰ علیہ السلام تا خیرو کم و بادشو خیارو اگه بی پدی چی اللہ نونو تختی کسانی ورسر اگه جرگی والو پولیس والا مقرر که چی تاسو را دا خیرو تا قوکی ده دی باب جدا کی گستا سننا چی پلا رزی اگه ده که خر را پریوت خر نزی دی را کسیو اگه خر لدی کی ورکی چی دا خر پاسی وی خر و سر خبر شورو قدار دی بزرگانو کرامتی که تم اولی ویدت لیشم و مخی دا فرشتو جال لاتا والار دی ما نپریدی مخی تلوتا دا سوکم دی پدیم پوی نشو پیسم ذهن ترالا جرگم رالا دا خپل زان سوچم راغی خری پاس و روان شو اغا زیتا و رسید او اغا اغی زمانی چی کم عبادت اغا خپل عبادتی وکا دکر دعا دا قبل دوم دا طریقه دا او زمارونو دا دینا مخی استخاره کرده دا ورگ استخاره کو ما استخاره چی کولنو پاغی که و تداد اللہ در طرف نویلو چی گوری پام کو غر که که موسیٰ علیہ السلام در خیره اکلن که تا دیرم لوی سڑیه او دیرم عبادت گزاری خود پیغمبر دخ پی خوری تم نرسی دا قیده دا مارو دا طول مخلوق را یوزه که دا طول مخلوق. حضرت عبداللہ ابن مبارک نچاتا پوسو که وی حضرت معاویه رضی اللہ عنہ غرده او که عمر ابن عبدالعزیز غوره دی حضرت معاویه صحابی دی او عمر ابن عبدالعزیز تابعی دی لانده درستو دی سرا دینا چه عمر ابن عبدالعزیز رحمه اللہ دیر انصاف دارو پا دنیا کے دیر انصاف قائم کرو وی عمر ابن عبدالعزیز غوره دی که معاویه رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن مبارک ورتوی وی وجود درا لغونی غونی کا پا وجود میں وی اختو درے دل وی که دا طول دنیا دا عمر ابن عبدالعزیز غنده سلونا دکشی دا طول دنیا نو دا معاویه رضی اللہ عنہ دا اغی اس چی دا پیغمبر علیہ السلام پا مرگرتیا کی پی جہاد کرده دا غاس دا خپو خور تم نرسیگی چتا حضور پاک او چتا صحابہ او چتا رستو خلق نو که طول امت را یوزیش و نیکان و صالحان و علماء و هر سنگ خلق زمارونو پیغمبر تا پا مرتبہ کی نرسیگی پیغمبر لاللہ لوے مرتبہ ورکڑی دا نو درے زلہ دے استخارہ وکڑو درے زلہ وطا پا خوب کی دا الہامن او پا خوب کی خود لکی گی چی بلعما بے شک عبادت تے دیر دے استاد خیرمون قبلو تمون مستجاب الدعوات گرزولے خوگوار اکتا سر دا طول دنیا مڈا کشستا گندے دا نیکانو دا موسیٰ علیہ السلام دا قبی قوری تا نرسیگی پام کوا خوانده و نکر لال یرم دا و لالچم دی دا دو سیزون ریل خطرناک دی که لالچ او یر راشی کنا دا سلی نبی ایمانو زی بای سلی و یریگی
ذکر نبی علیہ السلام مبارک کی دعا کہیں ناغا فرمائی اللہم انی اعوذ بک من الجبن، خدای ما دا بزدلی نو ساتھ، بزدلی او یرا دا دا انسان دا پارا خطر دا، او لالچ او تمہ دا دا انسان دا پارا دیر خطرناک تی، چی پچا یرا راشی دی حق خبر نشی کولے، حق نشی بیانا ولی، او کچا تا تمہ او لالچ راغے تا تمہ او دا لالچ تا وجم دی رشتیا خبر نشی کولے، او دی خوار تا دوارا پیخ دی یرم پی دا بادشاہ دا، او تمہ او خدم ورتا لگیا دا، خیر اغا زان اغا غار تا ورسو دا خلق دا بادشاہ دا پولیس والا و دا جرگی والا تا گیر چا پیر تاو دی یہ دی بوس موسیٰ علیہ السلام تا خیر کئی اتفاق تا گورا مفسرینو لکلی دی دا قرآن شریف دا یو آیت پا تفسیر کے چی کل دا خیر شغر اقلا بن اسرائیل تنو دا خلین دا قوم ترب تا خیر اوزی بن اسرائیل نا یادی وی خدایا زمان دا کلی دا قوم دا تباکے اگیورتی لیوانی کرو گے من روز دی چی تبا دا موسیٰ علیہ السلام قوم تا خیر اوکے نخپل قوم تا دی خیر شور اوکڑے او چی دا موسیٰ علیہ السلام نم اخلی نخپل نم اید اخلی نوخی جی بلعام دی غرق شی یتا خدا سالی ما من خواہ چی موسیٰ علیہ السلام تا خیر اوکا زان تا کے من خواہ دا اغا قوم تا خیر اوکا نو تا خپل قوم تا خیر شور اوکڑے وی قسم دی جب اخوارو موتا تاوی گی دی بل طرف تا غرقم کلم تبام کلم ظالمانو موسیٰ علیہ السلام نم علم اغا نرازی پا جب اخپل نم رازی خیر آغا تکو مخپل تان تراجی کے گی او بنی اسرائیل پا خل علم دا غی پا دستاس نمونا پا خل رازی اغا نرازی جب آخواتاوم ادے خوارا گردی غرکم کلم رب العالمین دا سے آفت باندے مبتلا کا چی لکد سپی جب بار رو تو دی نم ترو رسید جب تیوی زاندش دا دا خدای فضل دے دا سپیم جب دا وزمونگم جبی دی دا سپی جب کم دے پرتائی لان دے ویزان دے لالتی بیگی او دا انسان جب پروردگار پا شنڈو پا غاخونو کی دن نما فسات لے دا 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 خدای سونا لوی فضل و سونا کرم در تا اللہ خولیشی چی انسانا گوری دا دام کولیشم چی جب در ناویزان دا کم وزولن دی و لالتی بیگی در سرمی سون احسان کرده ده غاخونه دی جبه ده دیلا می در لغیلاف جوڑ کرده ده شونده می جوڑی کرده ده او ده دشمن میانس که می بنده کرده ده غاخونه خود جبه دشمنان دی کما مولی غنده لگ غندیم غاخونه خطاشه و جبه پده میانس که گیره شی دوینه تیو بایی او سون انسان پا تکلیف که شی ده غا جبه ده ده خپل دشمن پا قلا که تاویگی را تاویگی افادت سوک کئی اللہ کئی او دا شوند غنده لویا قلیت تاو کلی دا دا انسان دن لالی وغا چه سب قسی پسی دی اغا محفوظ دی پتی دی دا بلعام جبا ویزان دا شوا خلکو تاوی غرکم کلم تبام کلم غرک شما بس پیشو چه دا خوز غرک شما دا پیغمبر تخیریز کو غرک شما ویراشه بس دخواسم غرکی مستطی او چل خیما اغا چلو که نو دا موسیٰ علیہ السلام قوم با رستو شی نور خوز جول نشو وی سوکو وی جنا کیرا والے جامعه و تخشتا واچوه سرون ور تسر طور که او بنی اسرائیل و دا موسیٰ علیہ السلام پلخ کر که وردن نکه سامان ور که جی پاگوی سامان خرسول شروع چال چاکوان ور که التا و خرسی چال بلشی ور که دا خوراک سامان چال جامعه ور که او خشتا که خکولی که چی دا موسیٰ علیہ السلام پلخ کر که وردن نشی او سامان ور که پارزان قیمت تی خرسی او که دا موسیٰ علیہ السلام چی تا قفاو جو خلق ور تا کتل نو دوی دی و تا مسکا مسکا کئی چی اغی و تا رمائل شی او که چاو تا لا سچو نو انکار دی ور تا نکی بس پا دی با دا موسیٰ علیہ السلام قوم شی کس منی پا بلی نشی والی اقا چلی اوکو بس شاوی بس داسی جنکی خشتا خوبصورت تیار اکلی او دا خرید و فیروخ سامانی ولا ورکو ای ورچه بن اسرائیلو که دا خرسوه او اغیس را گرد گرده کسو کلاسم در تا چی انکار با نکوه دیر خدا جنکی تیارو شیب سامان ولا بادشاہ ورکو او ورزه وی او که پیسی در کئی سامان دا بادشاہ ده خو پیسی در کئی پیسی استاسو دی اردان بانی خرسوه پیغلی جنکی تیار اکلی خشتا خوبصورتا خشتا جامعه و تواچو لی ویختم اختا سٹائل وغیره ولا برابر کل او پا بنی اسرائیلو کی وردن نشوی سامان خرصو دیده پارا چی دا غوی زان تر آمائل کی موسیٰ علیہ السلام خبر شوی دا گوری غم پیون نکے دا خزی پری ندیکو خزی خوردن نشوی وی پا سو سو نو جنکی دی پلا رو کسو کی گردی سو کیاو شی خرصی سو بل خرصی او دے زمانہ کم دا شیشتا کنیشتا دا گورے اگر طریقہ را روانا دا دا امریکی او دا برطانیے او دا کافر او دا یو سادشتی او سمداجی نکے پا دیلا رو کسو بازارونو کی گردی او دا سامانو نخرسی
څوک شیمپوان خرڅی، څوک صابون خرڅی، څوک در باندې چای خرڅی، څوک در باندې چینی خرڅی، څوک پنسل خرڅی، څوک پینونه خرڅی، او ځانونه جوړ کړی او جامه خشته کړی او جامه ټیپ جامه او سر سر تور کړی، او څوک په کوڅو کې دن نه ګرځه، څوک بازارونو کې ګرځه، دا څه د پاره؟ د کمپنۍ مشهورتیا کو، د صابون مشهور شي، صابون د کمپنۍ مشهورتیا کو، د شیمپو د کمپنۍ مشهورتیا کو، د تیلو د کمپنۍ مشهورتیا کو، دا کمپنۍ مشهورتیا نه کوي. مسلمان کشر کل بے غیرته کوي. هغه شی دی که نه وګورئ له غوندې، هغه طریقه ده چې کومه طریقه بلعم د موسی علیه السلام د قوم خلاف هغه خپل قوم ته وښوله، هغه طریقه روانه ده. لارو کوڅو کې جینکی ګرځه، ولې الکان دي ورته به ګوري؟ ځان دې جوړ کړه، تا بالک ولې نه ګوري؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، الله اکبر، څه ښکلې پیغمبر دی، په خدای باندې قسم یې سړی حیران شي. ساجب الفاظ فرمایي، وی خدای چې د کور نه بار وځي، د کور نه بار شیطان څه چل کوي؟ دا ښځه د خلکو په نظر کې ډولی کوي. که بدرنګه ښځه ولې نی، د ډیران د غرضولو ښځه ولې نی؟ خو شیطان څه چل کوي؟ استشرف لها شیطان، شیطان کوشش کوي چې خلق دې ته وګوري په توجه په غور باندې. هدې وجه نه چې د ښځه د کوره باروزي په غټ پړونې او غټ څادر کې دي پلان پټ کړي، هغه دې نه ورته ګوري. یو ورته ګوري، بل ورته ګوري، بل ورته ګوري، بل ورته ګوري، د نظر او د سترګو ګناه شوه که نه شي؟ بې غم جوړ په لارو کوڅو کې الکان ناست، ولې ظلم کوي ظالمانو؟ خور نه لري خپله، لور نه لري خپله، مور نه لري خپله، تربور خپله نه لري، ولې ظلم کوي؟ سکول نه ماشومان چوټي شي، وړې وړې ماشومان لارو کوڅو کې خلک ناست دي، ورته ګوري څه چل دی وکړه؟ اړو دې قتل نه سکو پر دې وکړه. ارونو یو مثال در درکوم، د مټیو دکان دی او ښه مزیدار دا مټۍ پکې خشته خشته پراته دي، هغه سپینې پاڼې هم پرې لګولي، او دا ګلاب جامن او دا رسګله او بل او بل ښه خشته په شیشو کې بند، او یو سړی بار نه ورته نیغ نیغ ګوري، څه فایده ورته ملاویږي؟ دکاندار به وتوي خدای دې بېخو باسه، که اخلې خو راشه وایله، که دې څه ده ما دکان مخې ته وړل، خدای دې بېخو باسه، که دې ګوري په دې کتو اسم نه کېږي تر څو چې دې راشي دکاندار نه یو شی واخلي مټۍ یو خولې ته واچي. نو دغه رنګې تا ته شیطان دا زنانه متزینه کړه، خشته کړه، تخکولې کړه، او ته د بار نه ورته ګوري. نو خو دغه مټۍ دکان کتو مثال شو کنه، ستا پیسې څه چل دی وکړه؟ څه توره دې وکړه بغیر د ګنان؟ څه توره پکې شته؟ اسم نشته. دا په یو بوتل دې تا لاس کې نیولې دی، خو خولې له دې ساس کې نه راځي، او بوتل کې دننه پیپ راتلی، ته ورته نیغ نیغ ګوره، څه فایده درته ملاویږي؟ بې د غم نه الکه دې سره غم زیاتېږي، او دا پی به کله څکم؟ تا به کله د ما مرې ته دا پی رسي؟ شملې به ته کله وکم؟ ماسته به ته کله وکم؟ او چې ورته ګوري نه، دا غم به دي نه، ادا مټۍ و دکان ته چې مخامخ ولاړې، غم به دي رکه پیسې وې او کلو خو به مې تېوړو، بچو به هم خوړلی و، ما به هم خوړلی و، او چې نه ګورې دې غم نه به خلاصې. نو دا قتل هو غم جوړی، دا خو شیطان سړی نور هم بربادی. دا هغه شعر دا انجیوز والا جینکه کسو کسو کې ګرځي، او سیبا بڑے والی بڑے نن سبا خزو بڑے والی خپکے گئے ما نرے نرے پینسی وی دا سخا تک تور سخاخ پی ہے لکر چیلی خکاری سپے بے خریو دی دا کمی دا پر تک اغوز دی لا سنگا دا پر اخپے وردن نکی دا پینس لا سنگا پر دی نم کوئی گو دا ولی ظلم کئی خلق دا ولی زان سر زیادتے کے خدا حیا دارا اغدا چی دا پر پردکے کور کی کی دا خو ظلم دی خپل اولاد سره، خځې سره ظلم کوي، ته ته د خور سره ظلم کوي، د مور سره ظلم کوي، ذاتي وسره ولې کوي زمارونو؟ نو دا انجیوز والا جنکه په دا کوڅو کې ګرځي بازارونو کې، دې لپاره خصلوله دعوت ورکوي د ګنا، اغیزان ته رامایل کوي چې لکه نور سنی د ګنا نظر خو به وشي کنه، او چې دا نظر د ګنا راغې د انسان نه د ایمان او د اسلام هغه غیرت بیا وځي ختم شي. مسلمان چې کافر وای په دقه به وای په بل طریقې نشي والی، دوی چې بے غیرت شو ردنه د الله امداد پورته شو. نو بلعم هغه خپل قوم ته دا چلو خو جنکه تیار کړو دا بنی اسرائیلو کې وردن نه کړی، وردن نه کړی موسی علیه السلام دعوت چې دا تاسو ظالمانو ونه کې ګوري، داسې دا جنکه منه کې دا وشړه دینه سودا وانه دا پریده دی خپلو زینو ته، لیکن بعد الکان خوبی اده نظر گناه خوشتا، از سترګو ګناه خوشته، د غوږ خوشته،
بعد الکانو اگا جینا کول سٹونگی مونگی ورکلی اللہ سے چلو کو وبا خدے پا بن اسرائیل را وستا پا یو رز او یا ذرا کسان تی ملشو یو رز سر او یا ذرا کسان ملشو او موسیٰ علیہ السلام خدے تا پا سجدہ پری وچی یا اللہ بند کدا وبا دا بعد الکانو دا وجن دا ما طول قوم تبا و برباد شو دا دا سا دا وجن دا دا نظر دا گناہ دا وجن لعن اللہ الناظر والمنظور الیہ رسول اللہ مبارک فرمائی زنویب چھے سوک چاہتا پا بد نظر گوری پدر امدہ خدا لانتی او کسوب زان لدا سے شکل جوڑائی دا سے جامع جوڑائی چھے خلق دا تا پا بد نظر گوری کسالی دے او کخزا دا پدا غد امدہ خدا لانتی رسول اللہ فرمائی قل للمؤمنین یغدو من افسوارہم قرآن شریف کی دیکھا نرے مسلمانانو تا او آئے اے پیغمبر چھے قبل نظر نخ کتا کے مگورے حرام نظر مکوے اور پسی راضی قل للمؤمنات یغددن من اسوارهن خذو تموائی چی خپل نظرون اخکتا که لکانو تا مگوره سری با خذو تا نگوری خذی با سلو تا نگوری دا گناه دا سخت گناه دا. حضرت ابراهیم علیہ السلام چی کم وقت نمرود اور تا گردو اور بلکا چل نور تا والا که دی اور تا با دیو گردو سنگا اخو پا ملونو لری تاو کئی دی چی ور غردو خو منگ با نزدیکی گو منگ خودی دا نزدیکی دیم نشو ابلیس دا انسان پا شکل کرا غیغا دا جہنم آغا ما چوغنی لی دیوی دا جہنم ٹالونا ور تیوی دا سے ٹال جوڑ کے او پا دے ٹال کے دا ابراہیم علیہ السلام کے ناوی او ٹال لجوٹا ور کے نو چی دا ٹال خطی دا جوٹا اخری او دا اور دے میانس تشنو پلی باوش لوی نو دے با دا اور میانس تا اخر دے غٹ ٹالے جوڑ کو ابراہیم علیہ السلام پہ دا پاسا کے نو ٹال نوچے تھی فرشتو نہیں ولے نوچے تھی شیطان و توی داسے ہو کہ جینا کہہ رہا والے اگیلہ ڈولو نہ ورکے چھے ڈول ڈنگ گئی شپیلے ورکے چھے گڑی گی وطا ڈم ڈول کی جوڑ کے اگیو مقہ سے اکڑلا ڈمی راوست جینا کہ سرونے سر تو کل بے حیائی شو روکلا او چھے سنگا رالل ٹالے گت یاولے ٹالو چت شو دا ولی فرشتونی ولی او چه دا مصیبت راغی سر طور در جینکیو بی حیائی رالا او دا خلق و سلو نظر پی پریوت پا دا غا جینکو بانده او دا غی پا غا دمتوب و سندر و خلکان و گونه کی خودل فرشتی دا رحمت لاری دا گناه نظر چه دا شورو کل دا گناه او ریدل دا شورو کل دا رحمت فرشتی لاری ختم شو دا غی پا دا قهر و دا غضب فرشتی بیار ازی نظر گناہ دیر خطرناک دا توبہ و باسے پدہ لا رکو سوکے مکینے خوا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ دا صحابہ کرام دی وسر حضور پاک مبارک کی اوزل او فرمائل پلا رکے مکینے ایاکم والجلوس فی الطرقات پلا روکی مکین صحابہ سوئی دا اللہ رسول دا من خود اللہ رو دا ناس دے نخلاصی نشتا من کم دے کینو خام خواب اللہ رکی کینو پڑے پا کینو دا دروازے مخی تا کینو خلق پلا را تیرے گی دا خم من خلاصی نشتا خام خواب کینو حضور پاکو فرمائے الخچ خلاصیم نشتا اللہ روکی کینینو اللہ ری لخ پل حق ورکے دا اللہ رسول اللہ ری حق سدے ویو حق دار جی سوگزی سلامت چی تاسو علیکم السلام ہوئے دیم حقی سدے یو غریب کمزور دے پند دے وسر گیڑے دے نشوڑے امداد وسر ہوکے دیم حقی سدے نظر خکتا کے مگو رہ چاند دا دا لار حق شو نظرون بنو چتا وے نظر خکتا کے مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ لکری دیمشت یا میں مسجد کے یو موازین و بانگ بے کاؤ بانگ بے بارا پا منارکی کو او دا غدا علاقہ کی مسلمانانمو یہودیانمو او سم چی منارکی سوک بانگوی اچت نویلی شی چی خلقی ووری او حیال سولو حیال الفلا دا پارا چی پا کودگی کی سوک برا بانگوی نو مخ دا کلکین یو خوابل خواہ استیش شریعت کشتا دا سا دی بابا او یا کالش پیتا کالا بانگو نووی با طولو مر بے بانگوی یو دلی بانگوی حیال سولوی او بیا حیال الفلاوی دا دی جماعت تا دی مناری سر خواه که لانده یو کورو دا یهودیان
یهودیان اوسیدل. دا خو شکر زمون ملک د مسلمانانو دی. ورشه انډیا ته وګوره پکې یهود موسیږي، سکان موسیږي، هندوان موسیږي، مسلمانان موسیږي. دغلته نه مسلمانانو جمعات ته خوا ده، یهودیانو عبادت خانه را خوا ده، عیسایانو ده، هغې طرف ته د سکانو ده. نو دمشق کې هغه وخت کې هم دغسې وه، د جومات خوا کې د یهودي کور و چې دی وی حیا الفلاح وی کتل د یو یهودي کور کې یو جینۍ و په هغه یې نظر پرېوت. مؤذن بانګی کاکا نظر چیرې پرېوت نو فورا نظر اخوا کا. حدیث پاک کې راځي رسول الله مبارک فرمایي وی دا لومبی نظر د اختیار نه کم بار جارته معاف دی. لا تطبع لا تطبع النظر تا النظر، یو نظر پسې بل نظر متابع کوه. فإن لك الأولى دا لومبی نظر د تماف دی، ګورې دویم د تماف نه دی. خدام ګورې قصدن قل لومبی نه زمونږ دا خلق خطای فقص لومبی نظر ګورې داسې نیغ نه وی لومبی نظر قوم اپ لومبی چې کم نه ته هغه چې اختیار نه بار خیال دی نه پچاور پرې وته او نظر پسې نظر بیا ملګه او فورا مقبل طرف ته وا مقبل طرف ته وی اړول وی او اعوذ بالله وی لوی نو هغه نظر پسې بل نظر کا لاندې ګورې جنې ته وکتل ګورې ور بانگ نخلاص کو پاگ از روشندان سر ویزان کا نیغ نیغ جنے تا گوری اجنے پیس خیال شو چوی کتل بابا دا پردو کورونو تا ولی گوری دن ایک بخت تا خوا بانگی کاکا وطوی چی یر جنے ری رمی خوخ شو می دیده دی گورا کنستر کو پسی دا خلی گناہ شورو شو کنشو او دا غوک گناہ شورو شو کنشو دا نظر پسی دا غوک گناہ دا غی خبری اوری او بیا د خلی ګنام شروع شو ډیره مې خوښه شو او ډیره زیاته مینه مې ده در سره. بابا خدای ته وګوره، د خپل شکل ته وګوره، بوډاتوب ترې وګوره، د شپېتو یو نړېدلې او ما ته وګوره څوارلسو دیارلسو کالو دا ته څه کې زه خو ستا د نوسینب کشره یم. خدای ته وګوره ځانم مشرمه او ما مشرموه او دې ما غسې پستر ګړون شوی دی نېغ دېغ وته ګوري نه کنه جینۍ داسې کار کوو چې ګناه نه کوو او ته ما سره واده وکړه هغه ځای نه کنکشن لګولې چغې وایي دا سوچ نه کوي چې زما د آواز خوشلم کندي کې اورېدلې کېږي. اے بو بابا تا ته څه کې تا ته روغې که لیونۍ نه بس نکاح که نکاح خو جایز د سمنه خو نه ده، ته خو مسلمان یې او زه خو یهودڼه یم. نو وایي څه بده خو نه ده، د مسلمان نکاح خو د یهودڼې سره کېږي. اجنه و ته څه وایي؟ وی ټیک د ستا په مذهب کې خو د مسلمان نکاح د یهودڼې سره کېږي، خو ما له زما ضمیر د اجازت ته راکړي چې د یهودي نه ما سوا بل چاته په نکاح شو. زه به خپل مذهبي ته نکاح کېږي، مسلمان سره نکاح نه کوم. داسې وکړه جنۍ چې که پیسې دې خوښي، کور دې خوښي، هغه زمانه کې د مهر چې ستاسې شرطي ما ته وایي خو مهرباني وکړه ما سره واده وکړه. جنۍ پوه شو چې سړی خو نه وړي، بار بار ورته وی مهرباني بس جنۍ وی راشه یو شرط وته کیرا وی خ بابا داسې وکړه چې نه مهر غواړم نه کور غواړم نه در نه بنگله غواړم نه پیسې کالی اس جامع اسم نه غواړم، یو شرط دا منظور کرا زه د پوس نه د ښځیمه زو نکاح د سره تړم، زه نه پلار سره سلا کوم نه رور سره کوم نه مور سره کوم، اوس د سره نکاح تړم د نن نه د ښځیم راضا. څه شرط شا به زه روایا ادا دې چې یهودي کېږي وه اسلام به دې پرېږدي، اسلام پرې دا یهودی شرا دا اوس نه خزه یی جنې دا قدرې خطرناک شرط و. ما خو شپې تا یو کال بانګونه ویلې او منځونه مې کړې او تهجد او روجې مې کړې دي، دار څه پریدم لو کوم پاوو نه راسې نه کېږي. که بل څه شرط را تا وایا هر شرط دې منم خدا مهرباني وکړه دا شرط پرې دا. ا یهودا وته وی چې کدا شرط باندې خ کني کوزیګا ما ته دې خو ما ګورم خیر دی و تکلک شو خوان دی و نکر یا خوان دی و نکر ویم دا یو شرط ویم دا شرط وی تینگی پی وی یو وی خواه اسلام ایمان می پری خود یهودی شم در ادم دا دست گناه و دستر وی ورپسی دست گناه شو روشوا دا غواگ ورپسی دست گناه شو روشوا دا جبی ورپسی کفر لال کفر شو کفر دا غدستر کی گناه نا کفر تخبر لالا او خوشحال دی بابا چې دا یاره بغیر مهر نه په یو پوټي ټکی را ته ښځه میلاو شوه د هغه پوړی نه را کوزېده خپۍ او خوی د لاندې را پرېوت سر د لاندې راغی دا سټې لاندې شو خپۍ پې د پاته شوې مردار شو مړ شو جنۍ پاتې شو. نبی علیه السلام فرمایي ډېر کرتا د یو انسان
او د جنت په میانس کې یو لښ مزلی د جنت په دوزخ ته وغورځيږي. ادا سړی شو حضور پاک مبارک رښتیا و غنی دا مرګ مقدر او لازمن خپخ ویلا او بانګ ویلو کدا ګنا د سترګو نه وکړې او دې خجت نو قتل او توبېسته وي او ایمان نه به پرېخم د مرګ مقرر دین نه نورې دلا نو کم خاطر جنت صدقه جی بانگ یو سڑی ہوئی او خلق منزل را بلی دین بہترین عمل بل نشتا خلق منزل را بلی و بانگی وی او داغی نفس ملکی دا شہید باو جنت تبتا لیکن دستر کو نظر پر لپسی کا دا غوگ نظر شو دا جب نظر شو بیا ور پسی لال کفر شو دوبنا خطرناک شیر نظر خود دیم دستر کو دا غوگ دا نظر نو سد نن سوا الکانو سر موبیلی موبایلو کی تصویر دا دستر گونا گزینا جنکو سر موبایلی دی پاکی کی تصویر دا زینا دا دستر گونا تصویر والا موبایل تصویر تا گوری اخباری تصویر تا گوری در رسالی تصویر تا گوری او تا پاکی خپل خواهش دا تاوی کی شاب گورا وطا او دا گنا نظر کے دا طول جرم دی نا تصویر خواسم گنا دا او بیا دا الک کی دا جنی تصویر تا گوری او جنید علت تصویر تا گوری زنا شو زنا خطرناک زنا دا لعنت تا خدای پی وریگی گناہ کبیره دا وڑا گناہ من دا غٹا گناہ دا نو دسترگو او دا غوگ دا دی دوارو گناہونو نا کوشش کوی مسلمانان نرونو چی زانو ساتی پر غوگ سو ورا قرآن ورا تلاوت پی ورا ذکر پی ورا بانگ پی ورا اے چی کم انسان لیونی وی لیونی وی پر ایک وقت کی والا بانگو آیا کہ کم انسان دا سے دے چی اگر نیم پاگل دے وی پر ایک وقت کی والا بانگو آیا کہ کم انسان نا پویا دے سبق میں نہیں آدھی گی دماغ میں کمزور دے وی پر ایک وقت کی والا بانگو آیا ورہ پر ایک وقت سونا فیدہ حاصل لے گی او چی کم ما شم را کوٹ پیدا شی سے چل وصل خلق کئی پدا خیق وقت کی والا بانگ وی پدا غزق وقت کی والا اقامت کی دا ما شب خدا کا وقت کی پوئی گی نا لیکن پدا غوق والا دا اللہ دا نوم بردن نکی دا دا غوق فیدہ شوا قرآن وورا تالا ندر دی قرآن یو حافظ یو قادی سے ابتواجی دا قرآن شریف لک تلاوتو کا چیزا وورا حل تا بانگ وی لکی گی فورا ورطا متواجی شا جی بانگ وی ریڈو دی بان کا خبر دی بان کا اے یو ناشنا واقع دی پور رایا دا شو در رمضان میاشت دیو جنہ ٹی وی تناستر ٹی وی گوری میلمانہ را روان دی مور دی جنہ لاواز ورکا بچے دا ٹی وی دی بن کا او میلمانہ را روان دی رو جماعتی با مونگ سری ڈوڑے با مونگ سری آشا ماسا لگو دی کارو کا نا موری ما تا چگی موا یو پروگرام دی اگا گورم بچے پروگرامو نا دی پریدہ میلمانہ را دی کٹوے پا خول گواری مردی مارا واز ورکی لورو تاوی چی نا مام تنگا وزما یو پروگرام دیا گا گونم چی مور کل تنگا کل ٹی وی اچت کاؤ برا کوٹے تلانا کل تے دن دا ٹی وی اولا گو مور بیاوارو خط چی یہ لوری بانگ وی دا خود اللہ اکبر وی زدو ڈیرا سر نپخے اگر رو جماعت ما تیار کا اگر پخلیم مو کا ملمانم رالل خودتو میرا بانیو کدا باجا دی بندہ کا بانگ وی دا خودے نوم غشتلی کی گی خودے تاو گورا لبا کوئی دی بانگونا اخواش دا ما پروگرام خرابی گی اخواش بیا ما دا چغی موا دا پروگرام گورا پیلم سانیما گورا ما دا چغی وی بدرانا برا رو ختم ہوتا پسی برا را لی بانگونا دی وی بانگ بانگ ستا وی خدا یا پاکا اراکوس شو بیاو پسی و ختم چی بچی اگر رو جا خودے ما تا کرا شکن میل ملو سر کیلن ورائی آواز نور کئی ور تا ور ڈبول شورو کل ور و تا ڈبوی چی ور لرے کنک بختی دلتا می دل دوڑے راولا یو نولے اخرا یو کجور پی کلو اخرا جخو ماتا کا پشلق دیو لگی ستا غدون سے آواز نور کئی یہ روجہ ماتا کو پسرا لے چی جنہ خود دن نرہ سچے او تواب چغم نراکی یوازم نراکی دا سنگا ٹی وی دی او ٹی وی لگیا دی غگی گی دا کوٹے نا ٹی وی واز رازی را دی آواز نرازی رونا و پس رو خطل پلار رو خط آواز نور کئی شک پیدا شو چی دروازے اور پسی ماں تک لوے قتل جنے پا پرشلا نملا پرتر ٹی وی غگی کی لگیا دی سندر اس فلم شروع دی جنے پا پرشملا پرتر گورا جن تا گورا کدا ٹی وی وقتی بن کڑے دی
او دار آغلی و دا بانگ احترامی کرو چی خموری او توبه دا گناه حکومه خدا بانگی وی نو دی دا پار ٹی بی بندوم او دی بانگ سر دا غصی ویلی و اللہ اکبر اللہ اکبر بانگی وی نو بانگ سر باغ الفاظ وی او روجه ما تا کلی وی پا محبت و پا مینه نو ممکن دا چی دا خدای دا نون پا غشتو که دی ساو تی وی دا که دا غطیم دا غی مقررو اغا سیو نکلل ساتی ویتا یہ سیو ویتا غی رازی رو چی تیر رو چی تیگی نا وجود نو چی تیگی خلق جمع دی زور اور کیز مکی نا وجود نو چی تیگی خدای دا سی چلو شو دا خدا سی رو لکا ٹینگ چی تی دا خونو چی تیگی یو انسان و اغا اغا ٹی وی لاسی گوتی یو لیو اغا ٹی وی مردار خود دیده نخواب تا دی ٹی وی دا لاسا دا نقصان دی خوچی اغا یو کس ٹی وی چت کا دی خوال دی وجود چت شو وی دا خوچی ٹی وی چتا وجود چتیگی ٹی وی چخکت پروتی وجود نو چتیگی دی را کزول و ٹی وی مصر رو چت را کس ٹی وی چی بے کی خود وجود بے درون شو چاو چتو لی نشوا او چو ٹی وی بے یو کسو چت کا نو دا برا را کز اکلا را کز اکلا ٹی وی مصر را کس کسی غسل لوڑی بیان وجود نو چتیگی پزوری اچتے نو اچتے گی الکہ وی دا سے چل دم دا ٹی وی وسر اچتا وے ا ٹی وی وسر اچت کنو دی وجود اچت شو غسلے ورک بیا جنازہ ول اچتے جنازہ نو اچتے گی وی چلم پدا ٹی وی کرے پدی سر مینا وا ا ٹی وی ول جنازہ کی دا سر تا کی خود جنازہ اچتا کو مقبرے تے روانہ ٹی وی سر مقبرے تے لاڑا التے تھی ٹی وی لرے کہ بیا کٹ نو اچتے گی چ قبر تا دفن شی زور لگئی سڑی کٹنو چیتی گی وی بدا سیو کے ٹی وی سر امینہ محبت دا ورسر پدا لحد کی خخ کے دے دا دنیا سزا شو خدا خبر چی دا آخر بیسا سزا بی زمارونو دا دا نظر گنا دا الکانو جنا کے گڑ ورسا نیما تا ناستی ٹی وی تا ناستی فلم تا ناستی الکان پردو جنا کو تا گورو جنا کے پردو الکانو تا گوری حیا بالکل ختم شو خدا دی منکی حیا پیدا کی نور کله بزا چا به گناہ کولا لگ د پلار نه او د مور نه پټه به کولا یا لور یا زوی به کولا پټه به کولا اوس یو ځای نه استي یو سوداګر چرتا په سفر ته د عبرت خبره ده هغه سره وینځه وه هغه وینځه خشته وه خوبصورته وه خرڅوله خو یې نه چې دا خو زما وینځه ده زان سره بوتلیم نشو پیاری ده چه پا سفر کسا فتنه جولا نشی پا دی کلی که او نیک انسان و ایده دا نیک انسان دی آغا سر بیمانت که ده اوین زی بوتل آغا نیک انسان تا ویده امیتاس و کرامانت را وستا او زد تجارت پا سفر دم چه راشم بیا بیرا کی نالکا مونگ سر دا ویز دم پری دمونگ پا فتنه که مامو پتلا که او زمان زامن دی او بچی می دی ویچه نا بازی کم خوابو زمان خرسو خرسو مینه لکی گی مینه او په سفرې بوتلې نشم پیریږم او ستا راته نیک سړی ښکاره شوې بس تا کره به خدمت کوي تر څو چې زه نه یم راغلی دا نیک سړی چې ته یو ځل کور ته رانوت په دې وینځې نظر ولګېد ګناه نظر یې پرې ولګېد دا خو نیکان نیکو فورا یې توبه وایستا الله ته چې خدایه ما نه خو غلطي وشو نور مې نه لاس وروړی دی نه مې څه بل څه ګناه وکړه خو خدایه دا مې هم غټ جرم وکړو چې دې پردې وینځې ته مې په بد نظر وکتل دا دیو پیر سے بونے کا غللا وی دقا سے میو ویندہ و چارا سارا مانتی خودی وا او ما و تا پا بد دزر و قتل او دا پزان پیگم که دا اللہ تعالی دا ما پزلے که کم غمین محبتو او کم دا عبادت شوق آغا ملال برباد شو دی نظر سر رانار سلار وی دا سے او کا پلان کی کری تبالار شیل تے او پلان کی نمی دے او آغا برا دا دعاو غوارینو اللہ برا ترا گناہ ماب دیر اخر دی لالا غا کلی تا او دی خپل استاس چی ور تا کم سلی خولو دا غا تا پوسیو که وی دا نمونا نیک سلی بزرگ پیرشتا اخل کو وی نا پیر خو پا دینم نشتا یو دی تا پوس کئی بل تا پوس کئی وی پیر نشتا پا دینم نیک سلی او دل تا که یو دی شراب خانه که یو الک دی او بدمال غنده دی پا دینم اغشتا نه نزا خورا غلیم چی دوا برا تو کی نه پا بدمال سکم و شراب خانه بازار کی سکم واپس را غی اخبل استاد توی سیب چی تا چالا لیگلی اغا سلی خو مونه مونه او چی تا کم نمو خونو پا اغا نم یو کس و اشتا خود شراب خانه و در دنبازه بازار کی پرو دیره دی وی اما غلا ورش دعا ده تو کی که دیوار اغای دخو پتکی پسر و جامی اگ دیلی خلکم مرتگور جدا ملاسب پدا شراب خانه پدا بازار کی سکی دا بدا ملی دی بازار کی سکی
چه ورغی اغا تپوسیو که پا اغا کور وردن نشو اغا لک تا چه ورغی او نوجوان لک ناس استا پلان کی نم دیو خواکی و سر یو جنه ناستو ور سر یو بل لک ناستی او دا شراب و یو لوخی و سر پروت شراب و پل مخصوص لوخی بی دیلا بدگمان شو چه دا سب پا مصیبت وردم دا چال در عالم دا تا دواو کمو کدی با ما تا دوا کی یه راسی مرا غلی مرا شخ پلل ورته وایا ویده جی پلان کی را لی گلی مو دا غسی مانه دا نظر یو گناه شویده دا نظر غلطی را نشویده او تال را غلی امتا میره بانیو که ما تا دعاو که جی اگناه ما تا اللہ ماف که توبه خود استیده کنه وی او توبه میستیده وی جی توبه دیو است اللہ برتا مافیو کی او سمتاسو تمیم که چا دا نظر دا غوک گناه کلی وی مایوسکی گی دینا دا اللہ پا حضور که دی توبه واسی یو دو رکات صلات توبه دیو کی نفل او دا غیر نپس دی توبه و باسی چی یا اللہ کما پا غوک یا پستر گو دا سی گناه کلی خدا تیرا تا ماف کی دا جون دا مرگ اس پتن لگی وی دا اللہ برا سرا خشی یا روی دا تال خو آغا خپل استاد را لگلی ما خدا تا دا دی دا دا غدی بازار که ناستی دا شراب خانه او دا دی بدمله او دا جنه در سر ناست دا او دا زنانا او دا لک در سر ناستی او دا شراب در تپراتی دی اغوی دا زنانا چی دا دا مامور دا نپرده نده او دا لک چی تاولی دا مزوی دی او دا چی تکم بوتل ما سرینه دیگه شراب ندی گلاسی که راوالوی دا پیدی سالی خو سناس پوشو چیرا سکو بدگمانی خو می ختم شو نویت دل تسلا دیره ها رشتیا دو تخپل اللہ نده بیلی دو تلا اللہ نده بیلی چی مانا دا گناه شوی دا دوی چی رازه دا ما پتی سرینه بس دو آقوالم که زبا اتکم نو دا تپوسو نیتی شورو که دل تسلا و سیگه دل تسلا و سیگه دل تسکه ناغا و توی پا جواب که سلی وی دل تدکو سیگه ما دا شراب خانی پا دی بازار که چکه چرسی دا سی بار دی رو ما نو بیا با خلکو وین زیرا سر امانت که خودی نو زمان با پیشق پیدا کرده دل تدکه دی ریم او سلی خو واقعی نیک سلی دی او دا کشف خواهنده دا کرامت خواهنده وی حضرت دا گناه ما نشوی دا واقعی او تا در آقل امت دعاو که دا می دی پوری وی چه دا اغزینا چه کم دی دا نظر تهمتی تهمتا دا غینام زن ساده دا دی وجه نا زمون علماء کرام لیکی او دا مون دا طالبان پی پوی دی چه دا حرام و مقدمم حرام ای او دا نیکه دا ثواب مقدمه اغم ثوابی نو که یو سلی یو نظر او کی پا دی خیال لیو امرد انسان تا امرد چه دا کم الگیر نیرا غلی پا غلط نظر نو دام خطرنک گونه جینه تا نظر کول او غوک که خودل چه رزه دا گانه وارم پا موبیل که ننسا با خلقو دا چیزونه بن کردی دی کنه مخیرو دا که یوزه که منس کو دا مخی ولارو ما پا مازه که در نا سیب دا سی تنگار شورو شو کنه او خو خدای پاکا او بیا بنده دم نا طول توجه ده من ده خلقم گده وده شو هزه من گم گده وده شو سه ناشنا لوبا و سندره و خدای ده چه ده دوم رو ظالم سوکته الکه ده ولی ده در این تون چه لگه نو ده آقی پزه بانده چه تا بل سطه که و لگه و تا گانه ولی لگه دیر خلق پده موبیلو که سندر و آواز کیری ده چه ده کنه ده یه سلام مو کرده ما دعا کولا ده بد قسمته نه ده آقا سری آقا موبیل بیا تنگار شروع که آقا گانه بیا شروع شو یه شورو شوا شما ها تو کدیو بودا سپین گیریو بودا سپین گیریو تا یقین کوا لسونه را پیدل اگا جیب نیگا دغرا ویستو اگا دغای مگا موبیلیم لکه در ملس پا پنجلا که بند کلیو خلطا که بند کلیو کلا به تطار یو خوراخ کو کلا بل خوا حیبتم پا غریب راغی کلا به بل خوراخ کلا بل خوا خلکو ما تو کدیو یا بابا یا دا خوده نیک بخت دا قبر پا غالا ولا دا او یو ات یو سلو کالو نو مر بیزیاتو غالبا دا تسکه دا دا غوک گونه دا پا دیسا سندر دی واری دا او یا دی وانری دا پا دیسا نو بازی سیس که تا تا سفیده نمیلاوی گو گونه دی که گی دا غو گونه نزان ساتا نو دا نظر گونه او دارنگی دا غوک گونه دا دوال دیر خطرناک جرم دی دا
دینا زان ساتے او دا بیا نور خطرناکی گناہ تا مبزی کی گی و غلط گناہ تا رسی گی دینا زان ساتل پکار دی او دا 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 غوگ گورا ڈاکٹر لچے زنانا بوزے لاول کوشش کوئے چے زنانا ڈاکٹر زنانا تو خواہے خو کچر تے نپی خیگی یا دا علاج ڈاکٹر اخد نشی کولے ڈاکٹر سلیم بوتلے شے بیا خو کوشش ہو کہ چے پپردکے سڑی دے وسر لار شیخ پل پپردکے زن پپردکی کیا ہوگا ڈاکٹر تے ہو خواہے اور ڈاکٹر لم پکا دے چے دے علاج کئی دا زنانا مثال پتہ اور دا ضرورت پا وقت کے دا سے نظر دے و تکی لکا دا خپل خور پشان دے کوشش تے دا کئی چے مخت والا نظر ہو نکی یا اندامون تا والا نظر ہو نکی نظر دے خکتا کی دا دینی مسائل دے دا ٹنگا ٹنگا اور ایدل لاؤ ٹی وی تناستا ہو پا موبیل باندی فلمو نا کتل او پا کمپیوٹر باندی فلمو نا کتل او پردو جنکو تا کتل دا سخ جرم دے یا پا اخباراتو کی بعضی وقتی غلط تصویرو نرازی گندہ تصویرو نرازی غیر تا کتل او یا بعضی خلقو پا خپلو کورونو کی زان لتصویرو نا ویدان کری دا دمانو تصویرو نا دمو تصویرو نا دیکھ سفی درالو تا ویدان کر تصویر اسم پا کور کے لگول گنا دا بیا دا دمو تصویرو نا لگول گورا دا خدای دا رحمت فرشتی نرازی دا خدای دا قهر و دا خدای دا غضب فرشتی رازی نو چې کوم دی دا الله دا رحمت فرشتې نه راځي او د خدای دا قهر او د غضب فرشتې راځي هغه دی باندې د خدای رحمتونه نه وریږي او د خدای قهر او لعنت وریږي د خقر وز بس چته ومني او خیر دی د قران شریف په درس تنخوا غشتل په نازیرته بچو ته سبق او تنخوا درکې بالکل په درس او تدریس باندې د قران په خودنو اجرت او تنخوا غشتل جید دی جنازې د مونږ ته پوس کې جنازې مونږ فرض کفایې دی کوشش دیو کہ چیرے کور نیو کس لارشی کنی دا محلے نا دیو لارشی کنی دا کری نا دیو لارشی گن مسلمانان کس سلگم جنازو کہ انور انہ کی دا ٹھولو غالا پخلا سی گی او کہ چام دا کری نا شرکتو نکا مثلا پا دی کری کے ملے دا سے خو نکی گی خو کونکا دا ٹھولو غالا پی بندی گناہ گاری دعاو کے پروردگار مونگ دا نظر نا دا غوگونو دا گناہ نا پامنو امان کیو ساتھ یو مسئلہ گوری دام دا بازی وقتی خلق دا بلنا خبر پٹائی حدیث پاک کرا دی که چار چانا خبر پٹولا او دی لگیا دی غوگستنی کئی اگی دی خبر پٹی او دی غوگستنی کئی چی دا خبر زوارم بلقی و رسوم وی دا قیامت پر رز برا دی سالی پا غوگونو که اللہ گرم سیکا واچی دام خطرناک گناہ دا اللہ دیم دا غوگونو دسترگو دا گناہ نا پام نوامان تیو ساد او پروردگار دی لالا دا دوالو جیحانو خیر نصیب کی برکتو نصیب کی کچاکڑی انسان دے اللہ امونگ دٹو معافی نصیب کی دا غی گناہ دی راتا اللہ عفو نصیب کی مردگان چی سمر وفاتی خصوصا دا مومی رحمد اللہ بیارات را یاد شو اللہ دی مغفرت نصیب کی یا نور مشران طول دے خودے و بخی مونگ آدھا مونگ کشران تا دے اللہ تعالی دے ایمان و دے اسلام ہدایت نصیب و گردو لکی آخر وقی پقلی دا کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد گرانو محترم و اوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 394 نمبر کیسٹ ڈک شو پردی کی تاسو بیان وورید دا نظر او دا غوگونو دا حفاظت بیان دا بتاسو تا پی خور خار کی بیرون کچرے گیت اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کی دا ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا هر جمعه تقریر با هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي. ټیلیفون نمبر دی 255-29-12. ښه معجزې کمی کمی دي ادرته نن خیب بعضې درته شمیرم. یو صحابي فرمایي نبی علیه السلام مبارک سره مجلس کې ناست و دا دې دپاره چې تاسو ته د خپل پیغمبر هغه دلایل ښکاره معلوم شي. نبی علیہ السلام اللہ را لے گلی پا دے دلائلو دے بالبینات بیناتن یو مانا معجزات تی. یو صحابی فرمائی نبی علیہ السلام مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کانی پراتو وی کانی وی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس کانی کم دے قبر کی وی حضرت ابو بکر صدیق لے ورکل وی غیبیا سبحان اللہ سبحان اللہ وی وی بیا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نورکل وی بیا عمر سبحان اللہ سبحان اللہ کو وی بیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نورکل وی دا غفل آس کی یوسود لتسبیح وی بیا بنشو. یو بل صحابی فرمائی چی ما نبی علیہ السلام لدعوتو کدوڑے مورتو کل
یو چیلے میں ورتا لال وی چې د چیلے کا غوخ ہے خوڑلا اڈو کیو غورزول نور مرگری مر سر دی وی ما تے وی چی دا اڈو کی راغون کا وی اگا اڈو کی میں راغون کل وی دا رسول اللہ مبارک مخیتا میں کی خوادل وی لاس مبارک پراخ کل واپس تے قچیلے جوڑ چکم چی منگا لال کرے وی دیر مو دا منگ کرو یو بل صحابی فرمائی وی مال حضور پاک مبارک یو تولیہ را کرے ہو یو رومال نو چی رومال خیرن شی نو خلقی پا سابون پا اوبو باندی وینزی وی زما دی قسم پا اللی چی دا بکل خیرن شروع مونگ با تنور کی اومند وی لک سات پس پا مروستا وی چمکی دل پلقی دل بخکاری دا تنور با نسو دو او اغا خیری با دی تنور پا اور ختم شد کپلی تا گورا و تنور نسو زونو تا گورا نو زا اکثر طالبانو تا بیم ویم دا کم رومال سر چی دا رسول اللہ مبارک لاس جنگی دلی دی اگا پتا نور نسو دی نو کم صحابہ سر چی لاسو نا جنگی دلی دی او نظر مبارک پی لگی دلی دی نو اگا خلق او اگا وجودو نا با دا جہنم پا اور سو سو دی لا یمس النار او با نرسی اور اگا انسان تا چی کم انسان زلی دلی یا کم انسان باندی زمان نظر پریو دی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام جلیل القدر مرگر دی او زب محدث تا حادیث اللہ استاذ پینزہ ذرا دریسہ و سلور او یا احادیث تا نقل پینزہ ذرا دریسہ و سلور او یا دمرا احادیث لکہ دا قرآن شریف عمرہ دا دمرا احادیث استاذ دی او دا نبی علیہ السلام مبارک سر وقت کم تیر شوی دی ذکر دی پسند ست ہجری کی راغلی دی مسلمان شوی دی او وفات دا نبی علیہ السلام دا پسند ست ہجری کی شوی دی تقریبا سالور کالا بلکہ دا دینا کم وقتی دا پیغمبر علیہ السلام مبارک سر تیر شوی دی نو خلقو با پی سوال کو وی وقت دی و سر کم تیر شوی دی او حدیث دی زیاد یاد دی داوالی نو دی وی دو وجی دی وی او وجه خویداو چه زمان نور مرگری صحابه کرام وی کم چه ده مکه مهاجرینو اغیب تجارتو نکول او کم چه ده مدینه شریفه انسوارو اغیب باغونو پتو که خدمت کون او زمان تجارتو نباغونو پتی بس پا یوان وله دوڑه بمی ده نبی علیہ السلام خوان پریخو ده پا مدینه شریفه که بم وسرام پا سفر که بم وسرام که خلق با وضو زبا سر ویخ ناستو که خلق با دنیا پا کار که مشغوله و زبا سر ویخ ناستو یو خدا وجوا وی دویم دا چی یو ظلم و تشکیتو که که دا اللہ رسوله ستا احادیث زا اورم اورا نیریگی وی ما تیوی سادر دی خور که نوی ما خپل سادر خور که وی اغیس الفاظ اولستل او زما پا سادر کی چف کلل او ایما تیوی چی زان پوری اومگا و ایما اغا سادر راواغشتا و دیخ پلی سینے پوری می اومگا و ای زما دی قسم پا اللی کداغی نپس زمان یو ٹکیم دا پیغمبر علیہ السلام یر شوی دا سی حافظر علی رب العالمین مضبوط اکلا و ای زکا مدی را حادیث یاد دی و ای اوزل نبی علیہ السلام مبارک سرناستم اوگی شم دیر دیار وی دا جمعات نبارو وطم وی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا مخراغی وی ما تی دا یو آیت دا قرآن شریف تا پوسو کو وی اغا آیت را تر آیادو را تا خوی میں چی دی برا تا وی رازل اول با دوڑے و خرونو بیا برا تا آیاتو خی سوال خو میں دا دوڑے کاؤ نا وی ما تی وی رازا وی کورتے بوتلم وی دن ننوت واپس روت وی ما تیو چی ابو حریرہ ما خو کور اندازو لگو لخمون کرا دا خوراک سنشتا نزا ما سشتا و نستا و ندا کور دا بچو واپس رالم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر ملو شو وی اغوی رازا دا دی کور تا بوزم ام کور تا لالغی کرم دا خوراک درک نلگی واپس رالم اوی دا سلور و پینزور وزو ناری ما سلور پینزر وزی که ما دا ابون ما سوا بلا سکا ندکلی چی دا ما پا جبور غل بے ہوشا با پروتوم بے ہوشا
دا نبی علیہ السلام دا منبر خوا کے بوئی بے ہوش اپروتم وی خلق و بزما دے سر للت ورکولے چے بو حریر لے ونے شوے دے وی زما دے قسمی لے ونے بنوم وی دلو گی دلہ سب بے ہوش اپروتم وی دے کہ نبی علیہ السلام مبارک را گئے تیرا گئے وی ماتی چے بو حریر سدی میں چے دا اللہ رسول او گیم دیر زیاد نندری مسل اور مروز دا چے میں نوڑے ندخوڑ لے وی رازا وی دا ور پسیشو وی کور تا ننوت واپس روت وی ماتے او فرمائل چی منکر خمس نشتا خو تکین اللہ بخیر کی وی دی کی یو زنانا یو جام پی رو لے گا یو جام پیو چی دا نبی علیہ السلام دا پارا پلان کے بی بی را لے گا لی دی او اگوی دی دا پیو اس کی وی نبی علیہ السلام مبارک دا قسلاس کی اونی ول او مسکیشو وی زا خوشالشو چی زرد مریگم خو پینا یو جام سا شیرے خود سو گزارا خو بمی پیوشی کن وی نبی علیہ السلام مبارک ما تاوی چی ابو حریرہ لار شا پا صفہ کے چی سمر طالبان دی صحابہ اگوی تاواز کا چی راشی ٹول زمان ملمان دی وی چی داٹا که می ووری دا وی دا نبی علیہ السلام نمی دیر غٹا گیلا پیدا شو پا خلی خو می غگ نشو کولی خو گیلا می پیدا شو چی سیب اوگی زیم دوڑیل دی روست زیم دا دریو سلو روزو نار زیم او دا یو جام او دا اغی صفی طالبان که دی پس راغ لد زبس خوش قسمت اغی انسان دی چلون بی چاله پا گتو ورش وی پا دا غا زمانه که با زمان دا صفی مرگری کم از کم او یا او زیاد نزیاد دری سوا کسان دا با طول دا نبی علیہ السلام دا حدیث و زدکل و دا قرآن زدکل دا بناست وی غاق میونه که گیله من شم چه خدای یو جام پی دی او دا یو جام پی با سنگ داست دریس و کسان سکی زبا ساغ سر خوش قسمت دی چلون بی پی چاله پا گوتو ورش زکر یو کس زب مالک گوتو لرالل نو دا ما پی نیمتن دا لوگا نختمیگی خوی دا حضور پاک مبارک دا وینا دا منلو نمخلاسه نو وی لارم وی اعلان میو که وی طول رالل کرال النبی علیہ السلام مبارک ورت اشارہ او کچے تحلقو دیرہ کے کینے ٹول وی ٹول کینے استا وی اگا جامی راواغ استا پدی تلی مبارک کی دغا سے کیخا وی ما تاوی ابو حریرہ لخی طرف نشورو